سلامونه دوستانو، زه برکت الله بریال تاسو سره یو ځل بیا په دغه ویډیو کې شتون لرم. د نن ورځې موضوع مو ده چې څنګه کولای شو موږ یوټیوب اکاونټ یا چینل جوړ کړو. نو د همدې لپاره تاسو یو اپلیکیشن ته ضرورت لرئ چې د یوټیوب سټوډیو په نامه یادیږي. که چیرې تاسو غواړئ چې دغه اپلیکیشن په خپل موبایل کې درسره انسټال کړئ، نو پلی سټور ته لاړ شئ او یوټیوب سټوډیو انسټال کړئ. که چیرې تاسو غواړئ چې بغیر له انسټال څخه دغه اپلیکیشن ته داخل شئ، نو تاسو کروم یا ګوګل ته داخل شئ. په کروم یا ګوګل کې یوټیوب سټوډیو ولیکئ او تاسو بیا په یوټیوب سټوډیو باندې کلیک وکړئ. له کلیک څخه وروسته به تاسو ته یوه صفحه ښکاره شي چې په هغه کې به تاسو ته دوه انتخاب راغلي وي. لومړی ګیر د اپ، که چیرې تاسو غواړئ چې دغه اپ انسټال کړئ نو ګیر د اپ باندې کلیک وکړئ، او که چیرې تاسو غواړئ چې بغیر له انسټال څخه دغه اپ ته داخل شئ نو کنټینیو ټو سټوډیو باندې کلیک وکړئ. بیا به تاسو ته یوه بله صفحه ښکاره شي، په هغه صفحه کې تاسو چې په کوم نوم خپل یوټیوب چینل جوړول غواړئ هغه مقام نوم ورکړئ او بیا کریټ چینل باندې کلیک وکړئ. له هغه څخه وروسته به تاسو ته د خپل یوټیوب چینل صفحه مخې ته راشي، او تاسو که چیرې غواړئ چې په خپل یوټیوب کې ویډیو اپلوډ کړئ نو تاسو کولای شئ چې ویډیو اپلوډ کړئ. دوستانو، زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. که چیرې ویډیو مو خوښه شوې وي لایک او شیر کړئ. مننه له لیدو څخه.